سالا ته خیر ده طبيت ته خیر ده خو یو درین امي ورته کوم انشاء الله کوم چې تا فرمایش لا کړی اما غو فرمایش ورته کوم انشاء الله خو به شي ادم خانی یاد کړی ده او تور شپه خو ده سبا کې ده او یو بل نغمه ده اوبه خو انشاء الله دا سپیشل تاره ډالۍ والسلام